ستا رب چې چاته غواړي روزي پراخوي او چاته چې خوښه شي تنګوي هغه د خپلو بندګانو له حاله باخبر دی او هغوی ویني خپل اولادونه د بېوزلۍ له ویرې مه وژنئ موږ به هغو ته هم روزي ورکړو او تاسې ته هم په حقیقت کې د هغو وژل ستره ګناه ده زنا ته مه نږدې کیږئ هغه ډېر ناوړه کار دی او ډېره بده لیاره ده د نفس وژنې مرتکب کیږئ مه د هغه چې الله حرام کړی دی مګر په حق سره او څوک چې مظلوم وژل شوی وي د هغه وارث ته موږ د غچ غوښتنې یعنې قصاص حق ورکړی دی نو په کار ده چې هغه په وژلو کې له حده تیری ونه کړي له هغه سره به شرعاً مرسته وشي د یتیم مال ته مه نږدې کیږئ مګر په ډېره ښه طریقه تر هغه پورې چې هغه د خپلې ځوانۍ سن ته ورسیږي په خپل تعهد پابند اوسئ دا یقیني ده چې د خپل عهد په باب به تاسې وپوښتل شي که په پیمانه ورکړه کوئ نو پوره یې ډکه کړئ که تله کوئ نو په سمه ترازو یې وکړئ دا ښه کړنلاره ده او د عاقبت په لحاظ سره هم همدا ډېره غوره ده هغه څه مه تعقیبوه چې تا ته د هغې علم نه وي غوږونه سترګې او زړه هر څه ارومرو پوښتېدوني دي په ځمکه کې ویاړلی په تکبر سره مه ځه ته نه ځمکه څیرولی شې نه د غرونو هسکوالي ته رسېدی شي د دغو چارو نه د هر یوې بده جنبه ستا د پروردګار په نزد ناکاره ده دا هغه د حکمت خبرې دي چې ستا رب تا ته وحي کړي دي او ګوره له الله سره کوم بل معبود مه نیسه که نه نو په دوزخ کې به پړ شوی او له هرې ښېګڼې نه محروم وغورځول شي